السلام علیکم فرینڈز فرینڈز دنیا کی ٹالیسٹ بیلڈنگ دا برج خلیفہ دے جے کم اوچت ہوا لے دا 828 میٹر برابر دے خو ہتا ستا دا پتشتا چکل نا دا غز دا گریٹ پیرامائر دا کنسٹرکشی ہو نو دا 3800 کال پوری پو دنیا کی دا ٹولنا ٹالیسٹ بیلڈنگ دا غز دا پیرامائر ہو او دا غز دا پیرامائر دا دا نن نا 4600 کال مخ کی جو رکلا شوی دی دا برج خلیفہ خالی بیلڈنگ دا دی وزن دا 5 لاکھ ٹن برابر دے او دا دی پا مقابلہ کی دا غز دا دی گریٹ پیرامائر وزن دا 5.7 مليون تن برابر دي نو ستاسو دا سوچ وکي چې د غزا د کم ګریټ پیرامایډ دي اوس هم په خپل اصلي حالت کې موجود دي حالانکه مختلف قسمه نیچرل کلیمیټیز راځي ارتکویک راځي فلوډز راځي د غسې شکست وري خپل کیږي خو بیا هم په اصلي حالت کې موجود دي ستاسو وایي چې برج خلیفہ چې د کلن را کنستراکټ شوی نو د راتلونکي 4600 کال پورې دا په خپل زول حالت کې پاتې شي نو دا ممکن نه ښکاري خو د ایجپ دا پیرامایډ اوس هم په خپل اصلي حالات کې موجود دي هم دا وجدا چې په دنیا کې کما په خوانی و عجوبي وي نو په هغه کې واحد د ایجپ دا ګریټ پیرامایډ چې کوم دي دا اوس موجود ده دنیا کې نن سبا ساينس او ټیکنالوژي ډیره ترقی کړل خو د ایجپ دا کم پیرامایډ چې دي دا اوس هم د ساينس لپاره یو عجوبه ده او د دې د کنستراکشن لپاره مختلف تھیوریز موجود دي د ایجپ دا پیرامایډ څنګه چا او ولې جوړ کړی دي نو راځي چې دې نه ځان خبر وکړو انشد مصر کې چې کوم حکمرانان وو نو هغه ته فرعون ویلو او دغه سی په انشد مصر کې چې کوم فور ډاینسټي و نو دا د مصر د ترقی او د خوشحالي دور او دی دور ته د پیرامایډ دور هم ویل شي ځکه چې نن سبا په دی مصر کې 118 پیرامایډ دا ډیسکور شوی دي او دا 118 پیرامایډ د فور ډاینسټي په دور کې دا جوړ کړل شوی وو د فور ډاینسټي دا دور د 2213 قبل مسیح نه تر د 2494 قبل مسیح پورې وو او په دې کې مختلف فرعون دا تیر شوی دی په د ټولو اول چې کوم فرعون و د هغې نوم سنیپرو و د پور ډاینسټي اولنی فرعون دا سنیپرو و او سنیپرو د پیرامایډ د جوړولو اولنی اټمپټ کړی کوشش یې کړی او هغه ریک ټایپ او بین ټایپ پیرامایډ دا جوړ کړی و په مصر کې اوس 118 مختلف قسم پیرامایډ موجود دي خو په دې کې ټولو اهم چې کوم دي دا درې دي کوم چې په غزا کې موجود دي او په دې غزا کې دي درې پیرامایډ کې چې دا کوم غټ پیرامایډ دی نو دا فرعون خوف و جوړ کړی و دا دویم چې کوم پیرامایډ دی کوم چې د اولین په سایز کې بول کې دا د فرعون خوف و زوی فرعون خپری جوړ کړی و دریم چې کوم پیرامایډ دی دا د فرعون خپری زوی منکرو جوړ کړی و دین علاوه د دی ګریټ پیرامایډ په غزا خوا او شاته یو سپینکس موجود دی دا سپینکس د انسان په سر باندې او د لاین په باډي باندې مشتمل دی او د دې پیرامایډ خوا او شاته نور مختلف وړک پیرامایډ هم موجود دي چې کوم با د کوینز لپاره جوړ کړی شو او د غسي د ورکرز لپاره چا چې دا پیرامایډ جوړ کړی دا هغه لپاره یو ویلج هم موجود دی دا پیرامایډ چې کوم اوس د دنیا د پاره یو عجوبه ده دا اخر ولې جوړ کړل شو نو دا پیرامایډ د هغه ټایم چې کوم پیرونانو د هغه د نظریې مطابق جوړ کړل د هغه انشین پیرون نظریه دا وا چې کله دا پیرون بادشاه وفات شي نو د مرګ نه پس به دا فرعون ګارد جوړیږي او د هغه د پاره دا غټ غټ پیرامایډ جوړ کړل کوم کې بچي دا پیرونان د پن کېدل دا هغوی د نظریې مطابق دا فرعون به هله ګاډ جوړیږي چې کله د دې روح دا چې کوم ته به کا ویلو هغه ته خوراک میلاویږي او دا روح به هله ژوندې وي چې کله د دې سره مختلف مال او متاع او دغه سي خوراک دا دفن کړي شي چې کله به هم دا فرعون وپات شو نو دا غي نه پس به د خپل مال او متاع سره او دغه سي د خوراک سره دا به په سار کو پیګس کې بند کړو او دفن به کړو نو دا کوم پیرامایډ چې جوړ کړی شوی دی اصل کې په دې کې د مصر دا کوم فرعون چې دی د دوی قبرونه موجود دي په دې ګرینډ پیرامایډ اف ایجپټ کې 2.3 میلیون بلاکس لګېدلې دي او د یو بلاک وزن د 2.5 ټن برابر دی نو تاسو سوچو کوي چې د نن سبا یو عام انسان دا د یو من پورې وزن اوچتوي نو دا دومره 2.5 ټن بلاک دا به راوړې څنګه وي او دا به دومره هایټ ته خجولې څنګه وي او دا بلاک یو قسمه بلاک نه دي بلکې په دې کې د لایمسټون بلاک جدا دي او د ګرینایټ بلاکس جدا دي او د ګرینایټ دا کوم بلاک چې دی نو دا د پیرامایډ ته نږدې په دغه ځای کې نه دی جوړ بلکې دا د اسوان د علاقې نه راوړل شوی دی د ارکیالوجست ریسرچر مطابق د کورونا مشکل کار دا د بلاک د یو ځای نه بل ځای ته وړل وو خو د دې په اړه کې مختلف تیوریز دي د یو تیوري مطابق دا بلاکس د اسوان نه د کشتو په ذریعه سره او دغه سي
د سین فزریه سره راوړل شوې دي او د بلې تیوري مطابق چې د دې لپاره یو جوله جوړه کړې شوې وه او د هغې مخې ته به یې اوبه اچولې د کم د وجې نه چې به د ځمکې سره د دې بلاک د فریکشن کمېدلو او دغسې به بیا دا راښکله کېدلو د پخواني ارکیالوجسټ نظریه دا وه چې دا پیرامایډ یې په غلامانو جوړ کړی دي خو د نن سبا ارکیالوجسټ د هغوی نظریه دا ده چې دا غلامان نه بلکې د ټولو نه کوالیفاید او سکیل پول کسانو دا پیرامایډ جوړ کړی دي ځکه چې په دې کې د سره د غلطۍ گنجایش نشته او د نن سبا زمانې انسان دې پیرامایډ ته حیرانېږي دا بلاک کم بچی د چنو په ذریعه سره جوړېدلو یا خدا د کشتو په ذریعه سره په رایور کې راوړل شوی دی او د دې دویم تیوري مطابق چې کم جوړه ورل جوړ شوی و او هغه مخې ته به یو کس اوبا چولی کم بچی د دې ځمکې سره د دې بلاک فریکشن کمولو او دغه سي پراخ کلو راوړې دي نو دا خو صحیح شو خو دومره هایر ته بیا د 2.5 ټن بلاک چوتول دا څنګه ممکنه شو نو دا د نن سبا د انسانانو لپاره هم یو عجبه ده او د دې په باره کې مختلف تیوریز موجود دي چې دا پیرامایډ د کنستراکټ شوی څنګه او دا بلاکس دومره هایر ته خجولی څنګه دي نو د دې پیرامایډ د کنستراکشن په باره کې کوم اولنۍ تیوري چې دا نو هغه ته ریمپ سټیر وای کوم چې زیاته اکسپټیبل ده یعنی د پیرامایډ ته به سیدا یو لار جوړ کړل شو دوه سایډ ته بیا په دې کې لیور خخ کړل شو کوم چې د لرګینو جوړو او چې کله به بلاکس راوړل شو د دې پیرامایډ خوا ته نو بیا به په هغه لار باندې د رسو په ذریعه سره داخجول شو د دې پیرامایډ د کنستراکشن په باره کې دویم تیوري کاونټر ویټ لیور ده یعنی د دې بلاک د څومره وزن دی نو د دې په مقابله کې به دومره بل وزن دا په یو بیلنس کې کې خاوډو او دغه سی به بیا د بلاک دا اوچتولو دریم تیوري د پیرامایډ د کنستراکشن په باره کې واټر ویز اند لوبریکانټ دی یعنی د دې پیرامایډ نه په چار چار پیرا د واټر یو کانال وکنستې شو او په هغه کې به بیا د بلاکس راوړل او دغه سی د واټر اصل کې د فریکشن د کمولو لپاره به استعمالولا د پیرامایډ کنستراکشن په باره کې سلورما تیوري دا انټرنل ریمپ دی یو دا ایکسټرنل ریمپ وو یعنی چې کوم ایکسټرنل لار به جوړه شو او په هغه کې به لیور خخ شو بیا به د رسو په دری سره د بلاک خېجولو د دې په مقابله کې په انټرنل ریمپ کې چې څومره پیرامایډ به جوړ کو داسې زیګ زګ چار چاپیره لار به پکې جوړه کړه خو انټرنلی په دې پیرامایډ کې دننه او دغه سی هغه په ذریعه به د بلاکس بیا د رسو په دری سره اوچتولو د پیرامایډ کنستراکشن په باره کې پنځم دا تیوري دا اکسترا ټیرسټریل هایپوتیسس هم موجود دی یعنی د نن سبا انسانانو دا یقین نه کیږي چې دا پیرامایډ چا جوړ کړی دی او څنګه جوړ کړی شوی دی نو هغه بیا دا سوای چې دا پیرامایډ خو الینز جوړ کړی دی او دا سي اکسترا ټیرسټریل مخلوق راغلی او هغه جوړ کړی دی بلکې د نن سبا چې کوم انسانان دی هغه هم دا سي پیرامایډ دا نشي جوړولای ځکه چې تاسو میتھمټیکلی وګورئ کنه نو په دې پیرامایډ کې د سره ایرر دا شته هم نو او دا کومه سلور وانه سایډونه چې دي نو د دې انګل دا د یو شانتي برابر دي